وإذ قال إبراهيم أو كلجو إبراهيم عليه السلام رب أرني كيف تحيي الموتى أي ربا زما أخايا ماتا تسنغتا جوندك مري قال ولم تؤمن ألا ورتوي آية إيمان لري قال بلى ويغاولنا إيمان لرما ولكن ليطمئن ان قلبي مگر دې د پاره چې مضبوط شي زړه زما ایمان می خډیر شي د دې نیکانو خلکو کوشش چې زمونږ د ایمانونه د ډیر شي زیات شي مضبوط شي. ابراهیم علیه السلام خو شک نه دی کړی او رسول سم سوی وایي که څوک دا وایي چې ابراهیم علیه السلام شک کړی دی نو بیا خو شک ته مونږ ډیر نږدې یو دغه نه. یعنی که ابراهیم علیه السلام شک وکړو د هغه په شان موحد سړی شک کوي نو موږ خو بیا شکیان یو یو. نو چې موږ شک نشو کولی نو ابراهیم علیه السلام به څنګه شک وکړي؟ هغه دې دپاره نه وي خو دې دپاره وي چې زه وینم چې دا زړه مې ښه مطمئن شي او د ایمان مې ښه ډیر شي. قال فخذ أربعة من الطير ويورت الله نور واخلا سلور دمار غانونا فصرون إليك نتوكري توكري كاو بيشك نيكا تزان سرا توكري توكري كا تخش ميديكا ثم جعل على كل جبل منهن جزءا بأكيد بحر غربان دي داغينا سيسا دا سلور وانا مارغان با يوزي ميدكي او بيا بدا دا عيسى بدوي راغو خبروالي او تقسيم بكي با سلور غرونو او سلول ويدزان سرويني سي ثم دعون بآوازك غيتا يأتينك سعيا رازيب تاتا فمندا چه سنگ ابراهيم علیه السلام آوازك سرور ورن مرغان اغا غوخي او چه سوا پخبل راتل دي سر پوري بلگي دي پا ديزي كدا فايدا بعض مفسرين دا ذكر كي چه دا مرغان چه سرور كمو دا كم يو يو تاوسو او يو كوتروا یو قرغو او یو چرگو دا سلور در اینی ولیو یو تاوس بل کوتره او بل قرغه او چرگ. نو پا دی که دا فایده باز علماء ذکر کهی که یو سره غواری چیز یقین تاو رسم او یقین می دیر شید که ابراهیم علیه السلام چی یقین دیرو نو دا دی سلور و مرغانو دا خویونو نبزان ساتی اسنگا پا چرگانو کی شهوت دیر دے چرگانو کی شهوت دیر دے نہ دے شهوت تے کارون نہ بزن ساتے لیکن اینی مسئلے صرف دے شهوت و شهوت پا کارونو بورن خاتے دویم پا کوتر کی غفلت دیر دے غافل ای پیشو بیک دے مملے کی بز روی نیس نہ تب زن غافل اکی نا بلکہ تب ویخ دا خیرت پار او پا تاوس کی ڈول دیری خکول ای نتبه بده خایس پوری نن خلی چې صرف د قده چې زما مخ خېستخ کړی او زما بدن خېسته او زما کپڑا او لباس خېسته بلکې د آخرت بم سوچ کې سلورمه قارغه کې دا کار دی چې دې په مردار او پسې ګرځي نو تاسو په حرام او پسې نه ګرځي پوه شئ بده فایده باندې کنه چې کله د علم په مجالسو کېنی د فایده به ته میلو شي د دې سره اسمان نه د جبرئیل علیه السلام په واسطه به تاسو ته نه راځي وحی چې دی هغه بنده شوې ده اخري پیغمبر راغلی دی او بل پیغمبر د هغه نه باید نشته نو بیا دغه میراث د علماو سره دی نو که تاسو دا خبرې معلومول غواړئ لازم به د علماو په مجالسو کې کښېنئ هغوی سره به لږ سخته تېروئ زموږ دا درس لږ اوږد شي کله ناکله خو دا د دې دپاره چې دا فایده موږ ته ډېره شي او موږ دا وایو چې کم سه کم لږې خبرې خو پکې موږ وکړو کنه ځکه که وخت لږي نو بیا به صرف ترجمه کوو مخې ته به ځو بعض ملګري به پوه نه شي الله سبحانه وتعالی دې موږ پوه کړي. واعلم ان الله عزيز حكيم او پوه شه چې یقینا الله زورور او حکمت واله دی اوس د دې نه بعد به الله سبحانه وتعالی د انفاق طرف ته ترغیبات بیانوي ځکه چې ما وویل اکثر مخکې چې د مسلمانانو اقتصادي نظام به په دې بیانیږي
اقتصادی نظام به بدی برابریږي چې کله دوی د الله په لار کې خرچه کوي او تجارت په صحیح طریقو سره کوي او د سود د نظام نه ځان ساتي، نو هله به دوی بچ کیږي، د دوی اقتصاد به برابري. دا ټولې خبرې به اوس راځي. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله، مثال دا كسانو چخرچ كي مالونا خفل بلار دالاكي، كمثل حبة فشان دا يوي داني دي أنبتت سبع سنابل چرا زرغني ووغي، في كل سنبلة مئة حبة بحر وغي كسل داني دي، والله يضاعف لمن يشاء أولا زيادي چادر چواري، والله واسع عليم أولا براخ بزل ولا بوهده. دا مثال دا خلکو د کوم چې خرچه کوي الله په لار کې، څنګه حاصل یې دا دی چې یو دانه ده، یو دانه ده او په صحیح او مزیدار ځمکه کې دی وکرله، نو د دې نه به څو وږي پیدا شي، اووه، او په هر وږي کې سل دانې دي، نو څو دانې شوې؟ اووه سوه. بیا چې ته را ولګوې دا اووه سوه دانې په ښکلي مزدار ځمکه کې وکرې، نو بیا هغه ګوره چې هغه به څومره دانې بیا پیدا کوي. نو که دا کرونده تا جاري وساتله او دا کار دې جاري وساتو، نو بېحسابه بېشماره نیکیانې به ته وګټي. او الله وایي چې والله یضاعف لمن یشاء، ډېر له پکې زیات ورکوم چا لره چې زه وغواړم. الله وایي الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله، هغ كسان چه خرج كي مالنا خفل بلارا دالاكيني. وديزي كي الله أدب بياني چه خرج بسن كي رغي ده پرسب بكار دي كم شروط دي. ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى، بیا نه ورپسې کوي په دغه خرچه پسې زباتنه ونه تکلیف ورکول. دا د مسلمان صفت دی چې خرچه وکړي نو بیا یې زباتنه کوي نه. زه درته دا خبر وکړم، ځان سره یاد ساته، که د چا سره دې ښه کړي دي نو هېرې کړه، او چې چا د سره ښه کړي دي نو ګوره چېرته هېر نه کړي. دا ډېره اهمه قاعده او فایده او د درنو خلکو خوی د مسلمانانو خوی دارې، که د چا سره دې ښه کړي نو هغه په دې وخت هېر کړه، او که چا دې سره ښه کړي نو ګوره هغه چې د مرګه پورې هېر نه کړي. دا د درون سړي اخلاق دي. سپک سړی هغه دی که چېرته تا سره معمولي غونته کې منډه ووهلوي، د هغې د لاسه به دې په شرمونو وشرمی، ځای په ځای به یادوي ما ورسره دا منډه وهلې وه، ما ورسره دا کړي وو. بل دا چې سپک انسان هغه بیا دې خپلو خوب بدلې ته نه شي، چې ما د دې سره منډه ووهله اوس به دې ما سره کوي نه. ته مسلمانې د الله د رضا دپاره تا منډه وهلې ده، خرچه دې کړې ده، بس د دې بدله د چا نه غواړه؟ د الله نه غواړه. نو مونږ کې دا مرض هم دی که معمولي خفګان نه شي، یاره وي د ده نه زما دا تمه نه وه، نو ستا دې څه تمه وه؟ وایي زما دې دا تمه وه چې دې به ما سره هم ډېرې منډې وهي، ځکه چې ما ورسره هم ډېرې منډې وهلې، نو ته دې ته نه شوې منډې دې دې لپاره وهلې، ښځه دې سره منډه ووهله، نو ګوره ستا هغه محنت او کوشش لاړ ختم شو، ځکه چې هغه کومه بدله چې تا غوښته هغه تا ته میلاو شو. او ته به د آخرت بدله غواړې، نو که تاسو صدقه ورکوي الله وایي چې بیا به یې زباتی نه، ضرر رسول به پکې نه وي، د هغه شخص ذلیله کول به پکې نه وي، ځان به لوی نه ګڼي. لهم اجرهم عند ربهم، دوی لپاره اجر دی په نزد د رب د دوی، ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون، او نه به یې څه یره په دوی باندې او نه به دوی غمجنه کیږي. قول معروف ومغفرة نيك وناء بخان غردا خير من صدقة يتبعها أذى، غردا داغي صدقينا تباغي بسي زرر ورپسي. پوشي بدي خبره قول معروف وناء نيك
او ما بکول غردی دا آغا صدقون چی بیز باتی مطلب سجلوی نا نیکی نیکوی نا دارا چی سلی پتا بسیر آغا او تا توی چی مالا سراکا تو تا بخکولی اخلاقو باری وی جرور ما سر نیشتی او اللہ دیستان برستو کی یا اگر مثال که سختی ہوگی جنہ مال برا کے او کلنا کل دا سوال گرون پسلی پورے ون خری تے ماف کے او زیادہ وزر ونکے اور تو جنہ ما سر نشتی اللہ وی دا خبر کول چی ما سر نشتی بخطر قبانی دا دین غورد چی تول پیسی ورکو بیز باتی دا زمان پر خلقو کی دا مارشتی یو خو زمان خلق دیسی غٹا صدقہ نور کئی که صدقہ ورکی سو ولگ انتکی نبیہ دا ولگ انتکی صدقہ میادی نو دغه کسته مونږ وایو چې د الله بنده د دین ښه دا وه چې تا دغه سړي ته ښکلې خبره کړې وې بخانه دې کړې وې نو دا اوس تا څه پیدا وکړه پیسې دې نه ولګېدې ثواب دې ته م میلاو نه شو مجرم هم شو ځکه چې د هغه په ذلیله دي کوه سړی سړی دې په شرمونو وشرمو والله غني حليم او الله بحاجة دي صبرناك دي بحاجة دي الله دي صدقو دي زورت نلري جي تيز باتي بيا يا أيها الذين آمنوا إيمان ولو لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى ما بربادوي صدقي خفلي بزباتنا وبزر وركول سرا كالذي ينفق ماله رئاء الناس پشان دا غشا چی خرچ کئی چی خرچ کئی مال خفل دا پارا دا خودنی خلکو تا منافقان اگوی دا خرچ دا پارا کئی چی خلکی صرف وینی وَلَا يُؤْمِنُ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرَ او ایمان نلری پا اللہ بانی او بورز دا آخرت بانی فَمَثَلُهُ كَمَثَلِ صَفْوَانٍ عَلَيْهِ تُرَابٌ بس مثال ده پشان دیو اوار کان دی چی باغی با دی خوری فَأَصَابَهُ وَابِل نورس یا غیت تیز بارن فَتَرَكَهُ صَلْدًا نُپریدی دغ کان خویا و صفا اللہ وی دا کمو خلقو چی دا صدقی نقبلی گی دا دوی مثال دارے چی دوی و تا دیر بغٹ دا غب رات دی پا ارمانونو پا امید دی چی اللہ با منگل دارا کئی و منگل با دارا کئی لکا پا کانی لپاس چی خاور پراتی نا دا خاور سدا اگر دا خلقو اگر سپتو ندی او دا دوی اغا امیدو ندی دا قیامت پورو چی دا هر سر اخکارش لکه باران پیوشو نا اغا کان ایسا شو سپا پاتی شو دا دوی اغا صدقی دا دوی اغا ارمانونا دا دوی اغا امیدونا غر سلارو ختم شو لا يقدرون على شيء مما كسبوا قادر بني دوی بحشی بعد لغینا چی دوی کری اس بوتب ملونش والله لا يهدي القوم الكافرين او الله هدايتنا كي قوم كافران تا ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله او مثال دا کسانو چی خرچ کئی مالو ناخ پل دا پارا دلت ولو در زاد اللہ و تثبیتا من انفسهم او دا پارا دکلک والی دا نفسنو پلو پری ترشیو ایت کی مثال دا منافق بیان شو چی دا منافق دا نفقی دا حال لے لکه باران چیوشی دوڑا پرتی او غکانا پی سپاشی دیزی که اللہ سبحانه وتعالی دا نیکان و خلقو دا انفاق مثال ذکر کئی نو نیکان خلق بیا بدو قسم دی باز آغا دی چه دیر مالون لگی او باز آغا دی چه لگ مالون لگی نو دوانو مثال را اوڑی مثال دا کسانو چه خرچ کئی مالون خپل دا پار دا رضا دا اللہ نو نیکان خلق چه مال خرچ کئی نو دا بکی نگوری
چې دا مخامخ سړی به مال سره کوي او کنه برا کوي، بلکې دا غوی مقصد د الله رضای. انما نطعمکم لوجه الله لا نريد منکم جزاء ولا شکورا. الله دې نیکانو خلکو حال را نقل کړی دی چې هغوی چاله څه ورکي، نو بیا ورته ووي مونږ د الله د رضا لپاره تاسو سره دا کار وکړو، ستاسو نه څه بدله او شکریه نه غواړو. وتثبیتا من انفسهم، او د دې لپاره صدقې ورکوي چې د خپل زړه په دین باندې مضبوط کړي او خپل ځانونه مضبوط کړي. او په دین باندې د مضبوطېدو یوه لار دا ده چې انسان د الله په لار کې خرچه کوي. د دې سره چې دین الله سبحانه وتعالی په ایمان باندې مضبوط والی انسان ته نصیب کړي، الله سبحانه وتعالی موږ ته نصیب کړي. مثال څنګه دی؟ كمثل جنة بربوة، مثال پشان ده، مثال ده یو باغ ده چې په اوچت ځای دی، ربو اوچت ځای ته وایي. اصابها وابل، چې ورسېږي هغې ته ډېر باران. فاتت اکلها ضعفین، نو ورکوي میوې خپلې دوچنده دوچنده. فإن لم يصبها وابل فطل، او که ونه رسېږي هغې ته ډېر باران، نو کافي دی د هغې دپاره لږ باران. بار بار زه دا خبره تاسو ته د دې لپاره کوم چې تاسو سره د علم قدر پیدا شي، چې صرف ګورې د قرآن د ترجمې سره انسان په قرآن نه پوهېږي. دا اوس مثال الله ذکر کړی دی، لکه یو باغ دی په اوچت زیبانی دی چې ډیر باران راشي نو میوې دوچنده دوچنده ورکوي، او که تیز باران رام نه شي نو د معمولي باران د پرخه دا ولم کافی ده. په دې مثال د هغه وخت پورې تاسو نشئ پوهېدی چې څو پورې تاسو تفسیر نه زده کړی، او د هغه وخته پورې تاسو په دې نشئ رسېدی چې څو پورې تاسو علماو ته زنګنان نه مات کړي. بعض وی مونږ ترجمې کړي دي، یوازې په ترجمه سره انسان په قرآن نه پوهېږي، ګوره لازم به تفسیر کړي، لازم به علماو ته رجوع کړي. د دې مثال تشریح دي چې دا چې یو باغ دی هغه په اوچته ډېره کوي باندې دی، هغې ته چې کله تیز باران ورسي نو میوې دوچنده ورکوي. ولې؟ یو خو باران تیز دی او بل دا باغ په کوم ځای کې دی؟ په اوچت ځای باندې دی. که تیز باران ونه رسي نو معمولي باران چې هغه ده پرخه ده، نو دا ولم کافي ده. نو دغه شان د مؤمنانو حال دی، نو دغه شان د مؤمن د انفاق حال دی. هغه داسې که مؤمن ډیر مال ولګي نو فایدې ډیرې دي، او که مؤمن لږ مال ولګي نو هم دغه د بخانې دپاره کافي دی. لکه څنګه چې دې باغ ته تیز باران ورسي نو میوې دوچنده ورکوي، او که لږ باران ورته ورسي نو میوې ورکوي، لږ باران یې کافي دی. نو دغه شان د مؤمن دپاره که ډېره نفقه ده که لږه نفقه ده، خو هغه فایده منه ده. په دې کې زموږ دپاره دا خوشحالي هم ده که یو سړی غریب دی او لاس یې تنګ دی او دی لږه خرچه کوي، نو دې هم خوشحاله شي په دې لږه خرچه باندې هم الله سبحانه وتعالی دلته ډېر څه ورکوي. والله بما تعملون بصير، او الله په هغه عملونو چې تاسو یې کوئ لیدونکی دی. اوس د دینه بعد الله سبحانه وتعالی د ریاکار انسان د صدقې مثال راوړي، چې د دې ریاکارو خلکو د صدقې به زه څنګه تباه کومه په آخرت کې او څنګه به ختمومه، د هغې لپاره الله یو مثال راوړي. ايود احدكم ان تكون له جنة من نخيل، ایا خوښي یو کس په تاسو کې چې د هغه دپاره باغ د کجورو. یو سړی دی هغه سره باغ د څه دی؟ د کجورو. و اعناب، او د انګورونو. تجري من تحتها الانهار، چې بهیږي لاندې د هغې نه. ولې؟ له فيها من كل الثمرات، د هغه دپاره په دغه باغ کې دي د هر قسمه میوونه. ډېر قیمتي باغ شو کنه، هر قسمه میوې پکې دي، ولې ته لاندې بهیږي انګور پکې شتې، کجورې پکې شتې. د دې سړي حال څه دی؟ و اصابه الكبر، او رسېدلی دی سړي ته بوډاوالی، عمر د ده ډېر زیات دی. وله ذریه ضعفا، او د ده بچي دي چې هغه کمزوري دي. اوس یو انسان دی بوډا دی، بچي شتي خو واړه واړه دي،
دل سفایدنی شور کوله بچی کمزوری نو دا انسان مال تا دیر محتاجی ولی بخپل خنور مزدوری نیشی کوله او بچی دا غدر والا والا خس کی دی چی دوی تا انتظار که دوی لویی یو بیا بدر پر مال راودی نو دی با مرشوی نو دیسی سڑی سر دری خپل مال دیر قدری خوچی کل در مال سر دا حالوشی نیچی در دب سحالی دا واری فأصابنا إعصار نورسی در بغت تیز هوا فيه نار فاحترقت چی باغی کی ووری نوس و زید غبا ایک دم تیز سلی راشی تیز سلی سر وور راشی در وور سر در طول باغ و سوزی دی انسان با سحالی تزوان دازو لگوی دے با خوش آلی پا کم ٹیم کی چی دیتا دری باغ زورتو باغ تلالو ختم شو دا مثال دے دا منافق انسان دا صدقی چی پا آخرت کی با دیتا دری سخت زورتی دی نفقو خو پا آخرت کی با سر دا حالوشی چی دا دتا لبا خالی پراتی اللہ با توی زمان پار خودی نو کری که زمان دا پار دی کڑا خوص باوی خو زمان دا پار دی نو کری زکا منگا کتاستا یادی منگ دی ریاکاری با دی موضوع بانی و درس کڑا او بایی که دا روایت مونگ زکر کرده و روایت که دا رازی چی کل ریاکار انسان دا قیامت پروز اللہ تا مخامخ شی نو اللہ بوتوی وی لار شا باقا چا پسی چا دا پارا چی دا عمل کرده و چی اغا دل جزا درکی نو دا قسم خلق دوی دا دقا بودا پشان مثال دا دوی بودا تا دا دی باق زورتو بچی کمزوری ملائی تیتا شیوا او ایک دم اللہ دا هر سن اخلاص کو نسوم را بد حال باو داگا دقشان دا منافقان دی جسم خوشحال دی منگا دا کردی دی و دغم کردی دی و دیسم کردی ریاکار انسانم خوشحال دی خرچیم کردی آخرت تا چکل آخرت کی چکل اللہ سعود را دا مخامر شی بابی سوم نمومی اللہ دی دیس حال نمونگ ساتھ كذلك يبين الله لكم الآيات هم دغشان بياني الله استاسو دفارا مثالنا زار شد الله دي خوك كلامنا الله إذا دغشان بيانو متى استاذا مثالنا ولي لعلكم تتفكرون دديد فارات تسبك سوتك يا أيها الذين آمنوا إيمان ولو أنفقوا من طيبات ما كسبتم خرج كي دفاك غمالوننا تتسو قتليدي ومما أخرجنا لكم من الأرض او داغ سنة چه منگر ويستي دي ستاسو دفارا دزمكنا اللہ دیزی که دا انفاق امر که چه خرچه با کوئی نو بیا انفاق پا دو قسمه ده یو آغا انفاق چه اغا دا مالونو ده او داغ مالونو چه اغا دزمكنا را ہوتا دویم آغا انفاق دا چه انسانی پا تجارت پا مزدوری سر ہو گٹی داغ مال بلگه اللہ وی چه دوان قسم مالونو لگوئی که غد زمکی نراو تره او که غد تاسو گتره وَلَا تَيَمَّمُ الْخَبِيثَ مِنُّ تُنْفِقُونَ او قصد مکوی در دید دغ مالنا چی تاسو خرچ کئی اغا اللہ وی ردی مال ملگوی زمان بلارکی پالتو مال ملگوی تیموم چی لیکن تیموم دا پاربایی که قصد اوی قصد او اراده کول اللہ وی دا آغا مالونو دا خرچ کول و اراده مکوی کم مال چی ردی ده ويجعلون لله ما يكرهون ده مشركين صفات ته چلا ده پر هغه څه غوړکې چې دوی بدیش لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون تاسو دا هغه پور نیکی ته نشي رسیدې ثواب تاسو نشي ملاوي دي چې سو پور تاسو دا هغه مال نه خرچنی کړي کوم چې تاسو خوښ ته دغه صدقه الله قبله بس انا شنا خبرك يلا ولستم باخذيه الا ان تغمضوا فيه حلاك نيت سوغستن كي اغيل را دخل زان دبر مگر كسترگي پٹي كاي پاري الله يدك مال كي تاسو لسوك درخي زان دبر نه علي تر پالتو مال زان نه علي الا داك سترگم چته پٹي کړي نو بي بي والي نور که سترگیم کول او کڑی او سوچ و تا کوئی نو دغه مال تاسو رزان ده پاره نالی نو چی رزان ده پاره نالی نو زمان ده پاره سنگ ورکوئی بیا وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ حَمِيدٌ أَوْ بُوَشَيْتِ يَقِينًا اللَّهَ بِحَاجَتَ دِي سْتَعِلَ شَوَيْدِ دای اولی دلتا روڑو اللہ بِحَاجَتَ دِي دا قسم صدقی چی دا ردی مالونتا سرالی ورکوئی اللہ تا دی زورت نیشتی
او سبحان الله ګره به حاجت لري بیا مستعل شي د صرف د الله صفت دی الذي انسانانو ته دی مخلوق ته ضرورت نه لري بیا د مخلوق ګره دغه حمدونه او سناګانی وای خو په مخلوقاتو کې څوک دی چې ځان بیزاره کی چې زما د مخلوقاتو سره د سره کار نشته نور ته زما ضرورت شته نه د مخلوقات به دغه صفتونه کوي ها نه کوي خدای د الله صفت دی چې هغه د مخلوقاتونه بیزاره دی دوی ته ضرورت نه لري نه ولې د دوی عبادت فائدہ ورکوي نه ولې د دوی ګناونه نقصان ورکوي خو بیا به هم ته دغه حمدونه او سناګانی وې الشيطان يعدكم الفقر شيطان يريت سود غريب والنا وز دي انفاق نكولو سبب بياني او غد الشيطان بوسوسو كرات لا شيطان بتاسو من شيء يريد غريبين كدا مال تاولك او تبا غريب شي اغب والا والا بچي دي دي اخز دي دا دخبل كور سوچ كوا ليواني دمر خرچه دي وكرا دا شیطان دې طرف نه وسوسې دي نو شیطان به میشه تیاری د غریبۍ نه و یامرکم بالفحشاء او امر کوي تاسو ته په بې حیایۍ باندې ګوره کله چې الله په لار کې خرچه کوي شیطان به دې یری د غریبۍ نه او چې کله په بې حیایۍ کې مال لګوي نو بیا دې نه یری استاد سره مثال کې لس رایل پراتې دي په لس رایل باندې یو فحاشي کېدی شي نو تا ته په زړه کې دا راواچي چې زه خیر د به لس ونو که نور به چېرته پیدا شي اوس پول حل په دې لسو ریالو باندې یو ګناه کېدی شي که نه خو چې کله ته خرچه کوې ته به کروڑپتي لږ پتي د الله په لار کې دی به ته یری دا چې ته ولګې سبا له به بیا نور غریبانان راځي بیا به نور غریبانان راځي نو ته به څه کوې هر غریب ته به یې ورسې د خپل بچي او په دې کې انشاءالله هغه اباغ والا قصه به راځي په سورت القلم کې چاغوی د دې د یری نه خپل باغ چې دغه سحر زرزر پرې کوي چې د غریبانان رانی شي رب العالمین دغه هغه باغ چې دغه ختم کو نو شیطان وته د وسوسې چوری چې د غریبانان کرالو نو ستاسو د باغ به ټول ختم شي والله يعدكم مغفرة منه وفضلا او الله وعدك تاسو سرا دبخاني دخبل طرفنا ودمهرباني د شیطان په وسوسو کې مرزي یو د شیطان وعده د زمونږ سره یو د الله وعده د زمونږ سره یو د شیطان دعوت ته یو د رحمان دعوت ته شیطان وای غریب بشي رحمان وای مهرباني به دمانی وکمه و مسلمان لنی بکر جغل شیطان بخبرو گیرش والله واسع العليم اولا براخا پزل والده يؤتي الحكمة من يشاء ورکی پوها د دن چا تجیو واری و سلا د دین دی ذکر طرف ته ترغیب ورکی چی مال خو خشه دی خو گره د دین دن پاتی نشی د دین ذکری ځکه چې دا دین دی نه یې زده کړې نو تاته دا پته نه لګي چې څومره خرچه به کوي او په کم ځای کې به کوي او څنګه به کوي نو دا مسلې به لازم تاسو له کم ځای نه معلومه وي دا به د قرآن او حدیث نه بیانوي او دا د قرآن طریقه ده چې کله دنیاوي خبره رواني اوس دا مال د دنیا سره تعلق ساتي کنه نو خبره د دنیا سره تعلق ساتي اکدم الله ستاسو توجه بیا دین ته راړي نو په دې کې بیا وي خبره خو دغه مال روانه ده خو ګوره دین یې زده کړه چې ته یېره نه کوي الله څوک چې خوښوي نو الله ول دین دا یې زده کړه ورکوي د الله سبحانه وتعالی رحم او کرم دی چې بچا باندې وکړي په دې کروڑاو په دې لکو خلکو کې په دې اربونو کربونو خلکو کې الله بس خلک غوره کې دې لپاره چې هغوی ته علم نصیب کړي د قرآن او حدیث نزك الله سوي ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا أو چاته چې ورکړې شي په د دین نو یقینا هغه ته ورکړې شي ډېر خیر حکمت وته ویلې ده الله اصل حکمت ده دی اصل خیر انسان هغه چې هغه په قران او حدیث باندې پوي د انګلیش سره د ډاکټرۍ سره د انجینرۍ سره او د پایلټۍ سره د دې سره عقل په سړی کې نه راځي عقل چې راځي هغه د قران او حدیث سره راځي موږ ډیر تعلیم یافته خلک لیدلی دي چې هغوی سویلی دي او ځان ته سوي والله العظیم موږ په خپلو سترګو لیدلي چې هغوی له ناستې پاسې چل نه ورځي د خبرو چل ولا نه ورځي چې څه به وایي څه به نه وایي معاملات موږ د هغوی لیدلي تکبر موږ د هغوی لیدلي خوی اخلاق موږ د هغوی لیدلي
نو دا اوچت اوچت اخلاق اوچت صفات دا په انسان کې اله راځي چې کله دین یې زده کړي. وما يذكر الا اولو الالباب او نصیحت نه اخلي مگر د عقل خاوندان. که عقل دې کار کوي الله وي زما په دې خبرو به پوه شي، او که عقل دې کار نه کوي نبی زما په دې خبرو الله وي نشي پوهېدی. اوس د دې نه بعد الله د نفقي دوه نور قسمونه بیانوي. یو هغه نفقه ده چې هغه نفلي ده، هغه صدقه چې هغه نفلي ده، دویم هغه صدقه ده چې هغه واجب ده، یعنی منخته چې انسان یې په ځان باندې وکړي. نو نفلي صدقه خو صحیح ده چې دا څومره ورکوې او څومره چې دې وسي. بله صدقه هغه ده چې د انسان په ځان باندې لازم کړي ده، لکه نظرانه یا منخته یې کړي ده چې زه به دومره مال د الله د رضا دپاره ورکوم. نو د دې پوره کول فرض دي او دا د مؤمنانو صفت دی. او نظر د غیر الله په نوم باندې دا شرک دی چې سړی زه به د پلاني بابا په نوم باندې د څاروی حلالومه او زه به د پلاني زیارت له ګډ بوزم او زه به دا کومه دغه کومه، دا ټول حرام کارونه دي او دا شرک دی والعیاذ بالله. او د دغه قسمه خوراکونو نه خوراک کول دا هم حرام دی. دا په دې درګونو کې چې کوم دیګونه باندې او دا کوم خوراکونه تقسیمیږي د دې نه ځان لري ساتئ، دا خوراک حرام دی. ورځی کې چې دا چې راوړي ناغې هم د دغه سړي په نوم تقسیمی، دا څوک چې دغه ځای کې پروت دی به دې قبر کې وي، دا د پلاني په نوم دی او دا به د پلاني دپاره راوړي. یو واجب صدقه داره چې الله په موږ لازمه کړې ده، لکه زکات شو عشر شو. نو دې ځای کې الله دا خبره کوي، وما انفقتم من نفقه او هغه چې تاسو خرج کوي څه خرچه، او نذرتم من نذر یا منخته کوي تاسو څه منخته، فان الله يعلم یقینا الله پوه دی په هغې باندې. الله به دلته هغې اجر درکوي. او چې کله منخته د ناروا کار وکړي نو بیا به پوره کوي. یو سړی وی که داسې کار وشو نو زه به پلانې ګناه کوم، یو ګناه یاده کي ابل جو دا د منخته کړې ده، لازم دي په ده باندې پوره کول نه، لازم په ده باندې دی چې دا به ماتوي. حدیث کې راځي، من نظر ان یطیع الله فلیطعه ومن نظر ان یعصی الله فلا یعصیه. چا چې دا منخته وکړي زه به د الله عبادت کوم اطاعت کوم نو پوره کوي به لازم، او چا چې داسې منخته وکړي زه به د الله نافرماني کوم نو نافرماني به نه کوي. بیا د منخته په دوه قسمه باندې، یو هغه چې د الله سره پکې شرط لګوي نو دین منه راغلی ده. الله سره شرط لګول دي شي، یعنی زه بیمار یم که زه جوړ شوم او الله جوړ کړم نو بیا به دا ورکوم. نو دا شرط لګول دي چا سره؟ د الله سره. او دا د بخیلانو کار دی. حدیث کې راځي دا د بخیلانو کار دی. بخیل سړی دی اسې د الله په نوم خرچه نه کوي، نو د الله سره دا شرط ولګوه ته مې روغ کوي زه به دا وکړم، تره له بچی راکه زه به ګډه لال کړم، تره له دا کار وکړي زه به جومات خرچه وکړم، تره له دا وکړي زه به غریبانو له پیسې ورکړم. دا د بخیل سړي کار دی. دا به کیسه خبره شوه چې الله ته دا کار وکړه، که ته به دین خرچه کوې او صدقو ته دینیتي نو اسې کوه. او دویم یعنی ابتداء د الله په نوم باندې منخته کول نیت دی چې زه خرچه وکړم، نو دا جایز ده. خو شیطان انسان ته وسوسه اچوي او د دې نه منع کوي. وما للظالمين من انصار او نشتي ظالمان د فارسوك مددگار. اوس د دینه بعد د صدقو نور دوه قسمونه بیانوي، یو ښکاره صدقه ده او بله پټه صدقه ده. صحابه کرام ته پوښتنه د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه چې ښکاره صدقه غوره ده که پټه غوره ده، نو الله یې جواب وکړو، ان تبدو الصدقات فنعما هي، که تاسو ښکاره ورکوئ صدقې نو ښه دي دغه، وإن تخفوها أو كتاسو يبتي وركوي وتؤتوها الفقراء أو وركوي غفقرانتا فهو خير لكم ودادير ورد استاسو دفارا ويكفر عنكم من سيئاتكم أو بريجي استاسونا قناونا استاسو والله بما تعملون خبير. او الله باغ عملونو چې تاسو یې کوئ خبردار دی.
بعض علماء وی چې د زکات کارور کول په کار دي او نفلی صدقه به پټه ورکه. زکات خکاره په دي چې الله اسم لازم کړی نو خکاره ورکه د نورو خلکو کې به هم جذبه پیدا شي که څوک زکات نه ورکي هغه به هم زکات ورکي. او د هغې نه علاوه چې کومې عامې صدقې دي نفلي نو د هغې پټ ورکول څه دي غوره دي. او دا عادت په دې عربو کې ډېر زیات دی چې دوی د خیر کار پټوي. او زمونږ د خلکو کې دا مسله شتي چې دوی څه د خیر کار وکړي نو بیا خلکو ته بیانې او تذکرې کوي دوی دراسه خپل عمل چې د هغه برباد کړي. ليس عليك هداهم نشتي ساق زما هداية ترعل والددوي ولكن الله يهدي من يشاء مگر الله فني غلا راڑي غسو چوي غالي. ديزي كي بعض مفسرين داوي چې رسول صلی الله علیه وسلم د دې خبرې نه منع وکړه چې نفلی صدقه به مشرکانو ته نه ورکوئ. حالانکه نفلی صدقه مشرکانو ته ورکول د جایز دي نو رسول صلی الله علیه وسلم دې نه منع وکړه چې تاسو به صدقې نه ورکوئ دې مشرکانو ته چې څو پورې دوی ایمان نه یې راوړی. الله ورته وایي چې دا ستا په ذمه نه ده دوی هدایت ته راوړل. هدایت خو د الله په لاس کې ده. او دا فایده موږ مخکې ذکر کړې وه د تفسیر د درسونه چې موږ شروع کړو چې هدایت په دوه قسمه دی. یو هغه هدایت ته په معنا د توجیه والارشاد یعنی انسان ته لار خوه نو دا هدایت هر چا په لاس کې شته. الله پیغمبر ته وایي انک لتهدی الی صراط مستقیم. پیغمبر یقینا ته خلکو ته هدایت ورکې نه غلارې نه هدایت مکتب دلته لري ته خیر خلکو ته نه غلار. دویم ته هدایت دویم ته ویل کېږي هدایت او توفیق. هدایت په معنا د دې چې یو سړی د دې گمراهۍ نه نه غلارې ته راوړې نو دا کار د الله سبحانه وتعالی. او دا هدایت د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په لاس کې نشته. دا هدایت نه کانو خلکو په لاس کې نشته. نیک انسان به تاته د قران او حدیث خبر بیان کی بس ته دغه په لاس کې ده خو باقی دا چې ته راوچت کې دغه گمراهونه دي هدایت تر وړي دا دغه په لاس کې نشي ده د الله په لاس کې. الله سبحانه وتعالی دې موږ له موږ ته هدایت نصیب کړي. وما تنفقوا من خير فلأنفسكم أو غسا تتاسو خرج كوي دسمالنا نستاسو دخبل زانون قتدا. الله اکبر. دیږي کله الله وي کړه چې په ځلګي دراشي چې مال ما دومره ولګو دومره ولګو الله وي دا وي مده استاد خپل زانونو ګټه زند پر لیږي. الله سکه استاسو په مالونو باندې لکه الله چې په سورۃ الحج کې دا خبره کړې ده د قربانو ده بس الله کوي چې په حج کې به دیسې قرباني کې دیسې بیا الله وایي زه وایي نه ماته وایي دا وینې رارسي او نه ماته دا غوښې رارسي ولكن یناله التقوى منکم. الله دغه تقوا په کار ده کومه چې په تاسو کې راځي. نور الله څه کوي په دې غوښه باندې او څه کوي په دې وینه باندې نو څه کوي الله زما استا په دې صدقو باندې خو دې کې زموږ خپله فایده پرته ده. اوس الله سبحانه وتعالی د مسلمان شان بیانوي چې مسلمان دیسي وما تنفقون الا ابتغاء وجه الله او تاسو خرج نه کوئ مګر د پاره د لټولو د مخ د الله. د الله د رضا لپاره تاسو دا کار کوئ او په کاروم دیسي دا مخ د الله حقيقي مخ شته او د الله د اسماء او صفات او مسلم سره مخ کې تیر شي دا چې کوم ذکر الله صفات راشي په قران کې او په صحیح حدیثونو کې رسول سم بیان کړی نه غبه په حقيقي معنی سره ثابت او کیفیت به چاته سپارو کیفیت به الله ته سپارو. نو مخ د الله حقيقي مخ شته خدای مخ څنګه دی الله علم غلات پته لري چې هغه څنګه مخ ته موږ د بګي خبرې نه دي کړي زیاتې نو چې الله راته زیات سن دي ویلو نو موږ بکې مخې ته نشو تلې. وما تنفقوا من خير يوفى إليكم أو غسج تاسو خرج كوي دخبل مالنا پورا بدل بدر كريكي پورا بدل بدر كريكي تاسو تا داغي يعني يريكي ما بالكل پورا پورا بدت ملاوي. وأنتم لا تظلمون أو پتاسو باندي با ظلم نكيكي. وز د دینه بعد الله سبحانه وتعالی هغه ځای بیانوي چې په کوم ځای کې خرچه کول پکار دي. للفقراء الذين احصروا في سبيل الله
صدقی د پاره د فقیرانو دی هغه کسان چې بن کړی شوی دی بلار د لکی لا یستطيعون ضربا فی الارض طاقت نلری د سفر کولو بزمکه کې دوی له صدقی ورکول پکار دی چې دا صفتونه پکې دلته اصحاب صفه بکیم دن نرالو کم چی در رسول صلی اللہ علیہ وسلم بجمعات کی ناسو او در سر پار راغلیو در دین در ازدکر در پار راغلیو اللہ با دی خرکو خرچه پکار ده بن کرشوی ده اللہ پلار که یعنی در غزی که چی دیو پراتری سد پراتری در اللہ دین در پراتری لا استطیعون ضربا فی الارض نیش اتلا خواد دی خواب دیز مدک در دنیا گتلو در پار آخوی نیشو وطای نو در دین دی پاتی که دو در شا پا دی که مجاہدین هم داخل لی چی با غوی بانی خرچه پا کار دی ابو حریر رضی اللہ عنہ اغم پا در کسانو که در رسوسم پا دی جماعت که وو پا مخوا با در رسوسم سر کت تو برابدو کت با تو برابدو دا غیر در اس حالان که دا ابو حریر رضی اللہ عنہ دیر لگ وقت در رسوسم سر تیر شوی تقریبا سلور کالا او ابو بکر صدیق را رو سر دا مکین مرگره خود دمر روایت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ندی بین کڑی سمر چا ابو حریر رضی اللہ عنہ بین کڑی بودی لگ وقت کے نداغی وجہ دعویٰ چا غزان بن کڑے و بدغزی کے بلکل بنا خوزیدو او ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ بکر بارتا و تورا و تو تجارت بیکو پٹیو باغونیو تورا تو با گرزیدو را گرزیدو با خو ابو حریر رضی اللہ عنہ اگر زان بانی دا لازم کڑی و چیزا با در رسول سم شاگردی کوم زبا خوزی کم ندیزی را و ذکر و در رسول سم سوی پیو حدیث که ابو حریرہ در شپی چی و در کی گی نو ویتر مخ کی کوا ولی ذکر چی رسول سم ولی دو چی دیر سهر نو در شپی بوری ما سر ناسی و در علم ازده کی نو دیر چی کور تا ورشی او دشی وی چی دیر سهر منظر مخ کی و تاجودو مکم و ویتر بو مکم و در غور طریقه دا خوب دبانی انسان یریگی چی که دیشی دی و در پاتیشی تکی جلت استرشی نو رسول سم متدان سیحتو کو یک بزان یریگی نو بی ویتر کل کوا وی تر چی کلتا او دکی دو دکی دو را مخ که کوا اللہ دی منگلم توفیق را کی چل اللہ دا دین دا پار زن وقف کو خدا دومر اوچت خلق تی دیتا گوری یحسبهم الجاہل اغنیاء من التعفف گمان کئی پا غوی باندی نا خبر انسان دا مالدارانو دا وجی دا زن پاک ساتلونا چی کم خلقی نپی جنی نا خبر دی چی دا سوک دے سوک ندے چا زوی دے سر پر لگلے نا غپی گمان کئی چی دا خمال دار سڑے دے ولی پی دا گمان کئی زن پاک ساتی یعنی چا نا سوالون نکئی او دا درون سڑی خوی چی با دبانی که هر قسم سخت رائشی خو دے چا تا بیانی نا نتب ہوئی چی دا سڑے سم مال دار ہے دیسی دیر کی یو سڑے بتا سر کینی پاسی زن پاک ساتی چا تا سوئی نا چی مات دا مسئلہ دا تبا پیدا گمان که سم مالدار ہے اور اس نے چی پوشی خبر شاہ سڑے غریب سڑے ندم دا غشان دی تعریفو بسیماهم تبا پیجنی دا خلق پنخو نخانو لاغوی پنخو بے پیجنی یو نخیداری چیل چال سوال نکی خوشو بگیرا جزی بگیرا درشن رنگی زیری رنگو دا ولی زیری خوراک نمیلاویگی سخاک نمیلاویگی غریبی دا نا دا غریبی اگا اثرات چی انسان پا کسو چوکی جور اللہوی دا غنخی تا استخکارا کی دیش لا يسألون الناس الحافا سوال نکی دا خلقنا پن خطو سرا لحاف عربی کی تلائی تا وی تا تلائی پا دا انسان پورن خطی کنا نا اللہوی دوی دیش سوالون نکی جب سڑی پوری ون خری دا یونی مسوالگر پا سلی بوری سمون خلی ولی مال راکا مال راکا دس رو پیسی نی دو برن خطه خب باز پا کی دیسی چی تولا لگی پیسی ورکی بے پتا برن خطه ولی گی دولی راکا دیری راکا اللہ وی داخل آگا ندی وما توفقو من خیر فإن اللہ بی علیم او اگر چی تاسو خرج کوئی سا غرشے نو یقیناً اللہ باقی باندی پوہ دے الذین ينفقون اموالهم باللیل والنہار
هغه کسان چې خرج کوي مالونه خپل د شپې او د ورځې سر او علانیا په پټ او په ښکاره. دا د مؤمنانو صفت دی. د دې خرچو لپاره خاص وخت نه وي چې زه مال لګوم صرف په پلانې ورځ د بس د جیب د لړم لري کوي په دې روزي کې لري کوي په روزي کې لږ ډېره صدقه وکړي بس بیا د یولس میاشتې خیر خیریت. الله وي د مؤمن صفت داره چې دې سحر هم خرچه کوي نو ماښام هم خرچه کوي په پټ هم کوي نو په ښکاره هم کوي. او بعض مفسرین وایي چې دا آیت د علي رضی الله عنه مبارکې نازل شوی. علي رضی الله عنه سره څلور روپۍ وې درهمه، نو یوه د ورځې صدقه کړه او یوه د شپې، یوه ښکاره او بله پټه. الله سبحانه وتعالى دا آیت نازل کو چې کوم خلک چې دا کار کوي زه به ورسره ورکوم. فلهم اجرهم عند ربهم، نو د دوی لپاره اجر دی د دوی په نزد رب د دوی. ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون، او نه به یېسیره په دوی باندې او نه به دوی غمجنه کیږي. ګور انفاق د الله په لار کې خرچه کول دا احسان دی، ښېګڼه کول دی. د احسان په عکس باندې ظلم دی. یو د انسان سره ښېګڼه کول بل ظلم دی. نو ظلم کې دنه سود راځي. اوس الله د سود بیان کوي چې دا خو هغه سړی دی دا ولنې چې خلکو سره منډې وهي، خلکو باندې خرچې کوي، خو د هغې په بدل کې څه نه غواړي. بل طرف ته یو کس دی هغه هم خرچه کوي خو هغه به نور مال ګټي. نو دا ظلم دی، د خلکو نه مالونه وهي. نو ځکه الله د سود با شروع کړو. الذين ياكلون الربا، هغه کسان چې خوري سود، لا يقومون كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس، نه به پاسیږي د قبرونو نه مګر لکه چې پاسیږي هغه کس چې ګډوډ کړی هغه شیطان د وجې د لیونتوب نه. دیسی په پاسی د قیامت پر ورځ هغه خلک کوم چې سود خوري، الله دې موږ د دغې ګناه نه ساتي. ډېره لویه ګناه ده د سود. حدیث کې راځي عبدالله بن مسعود رضی الله عنه روایت دی، رسول صلی الله علیه وسلم وایي سود درې اویا دروازې دي، یا درې اویا درجې دي، او په ټولو کې وړه درجه دي سیده لکه یو سړی چې د خپلې مور سره زینا کوي. دا د ټولو نه کومه درجه ده؟ په درې اویا درجو کې. دا روایت امام حاکم امام بیهقي رحمه الله راوړی په صحیح مسلم کې. دا روایت دی رسول صحیح مسلم کې دا روایت دی رسول صلی الله علیه وسلم دا لعنت دی په هغه سړي باندې چې سود خوري، په هغه چې لیکي، په هغه چې ګواهي ورکوي، په هغه چې راوړي. دا ټول لعنتیان دي. دې سود کې ظلم دی. ظلم او الله ظلم نه خوښوي. څنګه ظلم دی؟ لکه ته مالا پنځوس لی درکړي واپس زمانه شپېته غواړي، ولې زمانه شپېته غواړي؟ د لس لی زمانه ته ظلمه نه اخلي. ها قرض ورکول چې دي د هغې مسله مخکې را روانه. قرض کې دنه احسان دی. پنځوس دي ورکړي، پنځوس به واپس اخلي. خو دیجې کې دی پنځوس ورکړي شپېته واپس اخلي، نو دا سود تي جوړ شو. د الله وایي دا سودي سړی به د قیامت پورې داسې پاسي لکه په یو سړي کې چې پیرې ننوتی. نو دیجې کې دا مسله ثابته شوه چې پیریان شتي. دریمه مسله پکې دا ثابته شوه چې پیریان د انسان جسم ته ننوتی شي کله چې الله ووایي. دا بعض خلک د دې بعضو خبرو نه انکار کوي د عقل په بنا، د عقل په بنا. خصوص هغه نومونه نه علمه یعنې ښه مشهور مشهور مولیان دي او الله ګمراه کړي. کله وایي جادو اثر نه کوي، او کله وایي نظر اثر نه کوي، او کله وایي په قبر کې عذاب نشتی، او کله وایي چې دجال به نه راځي، او کله وایي چې عیسی علیه السلام به بیا نه راکوزیږي، او کله وایي چې پیری د انسان جسم ته ننوتی نه شي، او کله وایي چې پیریان د سره شتي نه. په دې ټولو خبرو کې بنیادی دلیل د هغه سره دا دی وایي زما عقل یې نه مني. ولیعذ بالله چې کله سړی د عقل بندګي کوي که نه هغه بیا دا خبرې کوي. موږ دا وایو چې الحمدلله د الله په توفیق سره زموږ خدا منهج دی چې زمونږ رب او زمونږ پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو خبره وکړه، ولله لازم که د عقل مني او که نه مني خو موږ یې منو. او د عقل به روالو دی دیوال به روا چې داسې عقل زمونږ د سره په کار نه دی چې هغه د قرآن حدیث خلاف وي.
او بل چې دې خو مشاهده شوی د خلکو لیدلم دي چې د پیریان جسم ته ننوځي په انسان باندې څه کارونه کوي. نو دې چې دا مسله ثابته شوه، بعضو عربو دا اعتراض وکړو، د سقیف قبیلې بعض کسانو دا وویل چې بیا خو دا بیم سود دی نه، وایي دا بیه څه دی؟ دا خو هم سود دی. څنګه سود دی؟ و یو شی ته په لس ریاله والې خرڅې په شل، نو اغېستې دي په لس دی، خرڅې په شل کو لس ریاله دې پکې زیاتي واغېستو، بیا خو دا هم سود دی. الله بغوی باندې رد کوي. ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا، دا حالات قدي وجشو يقينا دوي يقينا خرس ولا وغست الفشان دا سدي، وأحل الله البيع وحرم الربا، أو حلال كريدي الله، أو حلال كريدي الله خرس ولا وغست، أو حرام كريدي سد. سد بغير دا يوزن دا زيادة ملوي أو بدي بيك عوز دي ته چې مالې د فائدې راکې ګاډې زمانه علي ما دا ګاډې راوستې دي نوري منډي مې والي الله په غو باندې رد کو چې دوه یو شان نه وي. غټه خبره پکې ده چې الله سود حرام کړی دی او بیې چې دی نو حلال کړی دی، نو موږ څوک چې بیا پکې خبرې وکړو. فمن جاءه موعظة من ربه، بس هغه څوک چې راغې هغه ته نصیحت د طرف د رب داغنا، فانتها نومنه شو فله ما سلف، نی بد دپاره هغه څه چې مخکې ورکړي. یعنی که چاته نصیحت راغې او د سود نه منه شو، نو د ده دپاره به هغه مالی کمې چې ورکړی دی هغه مال چې د خپلو کسانو نه راغستی شي خو هغه زیاتي به نه راغي. اوس یو سړی دی سودخور دی ولیعاذو بالله، او توبه یې ویسته، راغې د توبه وباسم تیجل وکړم، اوس یې توبه وباسه او ستا دپاره هغه مال لې کوم چې تا ورکړی دی زیاتي مال نه شي اخیستی. بعض علماو چې د دې مطلب دا دی چې نه ده دپاره هغه ګناهونه دي چې د مخکې کړي دي الله به ورته هغه معاف کړي. وامره الى الله، او کار د سپار له شوه دی الله ته، الله ته پدری چې دې ما فيه حقدار دی او کنه دی د خبر ټول د الله سره ده. ومن عاد، او سوق چر او پشو ستا، فاولائك اصحاب النار، ندغ كسان ور والدي هم فيها خالدون، دوی بباغي کمی شي، يمحق الله الربا كما يلا بركت سد، ويربي الصدقات او ديري صدقات لا. فسود کی برکت نہیں، سود دلاس اللہ دا مال برکت ختمی، سود دلاس مال ختمی، او پس صدقو کی اللہ برکت چولے. یو سڑے بھی اللہ پلار کی خرچے کی غریبی خو پدی مال کی اللہ برکت چولے. اته شو د نظر و چلو یو ګوري د سمره چې سود خواره دي، والله لازم کې دوی به خپل مال پویږي چې دا کم جنراغه او کم زی ولاږي. حرام خور انسان د خپل مال نه چرته فائدې نشي اخیستی، او چې کله حلال مالی پروا طریقې سره دی ګټلی، پروا طریقې سره دی راوړی، لګ به خو الله به برکت تا ته واچي. الله زموږ په مالونو کې، زموږ په بچو کې، زموږ په ښځو کې، زموږ په مالو کې د الله برکت واچي. والله لا يحب كل كفار أثيم، ولا من النكي دهر ديرنا شكرا دير غنانغار سرا. الدين ده خبرم ثابت جل الله صفته مين كول څنګه راغد شان سره خای دي چې الله یې مینه نکوم د دې خلکو سره ثابت شو چې بعضو خلکو سره الله مینه کوي. نو ته به کوشش کوي چې ځان په هغه خلکو کې شمار کړي د کوم سره چې رب العالمین محبت کوي. إن الذين آمنوا يقيننا كسان جيمان رولد وعملوا الصالحات أو عملوا نيك لدينيك وأقاموا الصلاة أو بابندي دمان زكردا وآتوا الزكاة أو ركريد زكاة لهم أجرهم عند ربهم نبيد بارا أجر ندي بنزد رب
الغدوي ولا خوف عليهم أو نبيس يراب ودويباني ولا هم يحزنون أو نبدوي غم جنكيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله أي مانوالو ويري قيد اللانا دا أسأل أبني أدي مسألة اللانا يريدا غورا مسألة السود روانا فمنسك الله ويري قي زمانا فايدة شوى شكرا اللانا يريدين سود بنا خوري اللانا يريدين قنونا بناك أو شكرا الله يريد بزرك نوى كنوى رياض بالله نبيارة قسم خرم بالله ماني چې دا ګناونه به تا ته داسي ګپ شپ ښکاري، بیا به هر ګنا کې حیا به په تا کې نه وي، شرم به تاله نه درځي چې الله سبحانه وتعالی مایني، الله سبحانه وتعالی زما دا خبرې اوري. دوکې به کې، حرام به خوري، سود به خوري، ظلم به کې، هر قسمه ګناونه به کې، ځکه چې هلته هغه بنیادي مسله چې کومه ده الله سبحانه وتعالی نه یره، هغه ستا په زړه کې نشته. الله دې زموږ په زړونو کې هغه نه یره پیدا کړي. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله أيمان ولو ورقيدا لنا وذروا ما بقي من الربا أو قريد يغتي باقي ديد سدنا إن كنتم مؤمنين كي تسوي ما لرمكي قريد يغتي باقي ديد سدنا مطلب داري چې په قرضدارو باندې د سود کم رقم چې ستاسو پاتې دی نو هغه پرې دی او خپل اصلي مال واخلي. توبه مو ایسته کړه، نو خپل اصلي مال ته والا زیاتی چې کم رقم ته هغه ته حساب کړو چې دا به مال راکې هغه به ته پرې دی.